زمانم ډاکټر افضل قادر دې د دلتا اواسین هاسپټل کې ایز ان آی سپیشلیست کار کاوم د سترګې تورې او بدی د تورې او بچی دی په ماشومانو کې هم د بیماری کې دایشي بیا د تورې او با ډیر اقسام چې دی ډاکټر افضل قادر دې د دلتا اواسین هاسپټل کې ایز ان آی سپیشلیست کار کاوم د سترګو متخصص نن مونږ چې تاسو ته کوم بیماری د تاسو سره ډیسکس کول دی اغه د سترګې تورې او بدی یا ګلاکوما یا کارموتیا دا ورته ویلای کیږي دا تورې او بچی دی په ماشومانو کې هم دا بیماری کې دای شي واړه ماشومان اغه واړه ماشومان چې سترګې غټي وي ډېرې غټې وي او دای چې دا د لمر نه سترګې بریخي سترګې اوخ کی کوي نو مور پلار یې دا ډېر زیات کمپلینټ کوي دغه نه ډېر وایي چې یاره د ماشوم سترګې ډېرې بریخي سترګې اوخ کی کوي او چې ته نږدې نه ګورې نو سترګې غټې غټې وي نو په دې کې ډېر اثرات وي چې یاره د تورو بو اثرات وي نو هغه اثرات کا اثرات وي نو زیات تر ماشومان دا ته مونږه اپریشن باندې دې علاج کاو بیا دویم خبره دا چې کچېره په غټانو کې وي نو کا مریض ته معلوم نه وي نو په سلوېش کال نه چې چا عمر زیات وي نو آ ضروری ده چې هغه لاړ شي د خپل آی چیک اپ وکړي د تورو اوبو دپاره چې په سترګو کې خو مې تورو اوبه نشته یا داسې کسان چې هغې په کور کې مور پلار خوندې وروڼو ته چاته د تورو اوبه مسله وي نو هغه هم خپل چیک اپ وکړي چې یاره ما ته خو د تورو اوبو مسله نشته د آی سپیشلیست سره یا د شوګر بیمار وي یا نور داسې بیماری وي چې هغې دپاره دی سټیراید ډرګس خوري دوایانې خوري نو هغې دپاره هم په کار ده چې هغه د خپل آی چیک اپ ورسره ساتي ځکه چې د هغه تورې اوبه هم جوړوي د سترګې د الرجي دپاره هم ډېر خلک آی ډراپس سترګو کترې څاڅکي استعمالوي چې هغې بد اثر وي په سترګو باندې او هغې نه تورې اوبه جوړیږي بیا د تورې اوبه ډېر اقسام چې دي لکه مختلف اقسام یې دي خو په دې کې چې کم زیات قسم یې ده په هغه کې مریض ته هېڅ پته نه لګي او ده ته هېڅ تکلیف نه وي او هغه په معاینه سره پته لګي او دا مریض د خارښت دپاره راغلی وي یا بل څه دپاره راغلی وي خو چې ډاکټر یې وګوري نو هغه ورته وایي چې ستا سترګو کې د تورو اوبه اثرات دي یا تورې اوبه دي نو تاسو اول خو هغه چیک اپ کوئ بل دا ده چې دا د نظر د سایډونو نه د لرې نه دغه بیماری نظر خوري نو مریض په منځ کې نظر خوي نو ده ته پته نه لګي چې زما نظر کمیږي یا زما نظر خرابیږي ها ځنه قسمونه یې داسې دي چې په هغه کې په سترګه کې په سترګو باندې دردونه رادرومي نو هغه دردونو سره چې ډاکټر ته لاړ شي نو ډاکټر یې ته پته ولګي چې یاره ده ته د تورو به مسله ده شکایت ته ورته وایي د علاج وکړي بیا مونږ یې علاج په داسې انداز کې کوو سر ټیسټونه هم ورسره کوو د سترګې خو علاج یې مونږ په دا کوو چې که چېرته سترګې په څاڅکیو سره د سترګې دا دباو د تورې به کنټرول کیږي نو مونږ صرف څاڅکي ورکوو او هغه څاڅکي ډېر ضروري دي لکه څرنګه چې مونځ فرض ده داسې هغه څاڅکي فرض دي چې هغه به کزه کوي نه او هغه څاڅکي به په یخ ځای کې ږدي چې چېرته لمر وغیره نه په لګي او دوایي یخه وي خرابیږي نه چې یو څاڅکی واچوي د درې نه پنځه منټه دپاره په هغه باندې سترګې پټې کړي چې هغه روغ جذب شي د هغې نه پس بل څاڅکی واچوي ډېر مریضان نه بیا دا وایي چې یاره ماته خو هېڅ تکلیف نشته څه دا دوایي زه ولې استعمالوم خو دا د مرض نیولو دپاره دا دوایي وي څرنګه چې د شوګر بیمار د شوګر دوایانې خوري چې د شوګر یې کنټرول وي نو دای به خرابیږي نه نو داسې د تورې به دپاره هم مونږ دا دوایي استعمالوو بیا که چېرته زمونږ په دوایانو سره د ده د تورې اوبه نه کنټرول کیږي بیا مونږ اپریشن ورته کوو په اپریشن سره مونږ دا تورې اوبه بیماری دا کنټرول کوو نو بهتره ده چې سړی په وخت باندې د خپل سترګې معاینه وکړي چیک اپ یې وکړي چې کم نږدې ډاکټر وي ورته کم نږدې هاسپټل وي په هغه کې خپله معاینه وکړي چې ده ته خو د تورو اوبه سره تکلیف نشته نو مونږ به تاسو سره وخت په وخت دغه بیماریانې به ډیسکس کوو په بده به مونږ روشنایي اچوو تاسو که څه داسې سوال وي چې هغې متعلق پوښتنه کوئ نو لاندې کمنټس کې مونږ ته ولیکئ چې هغې پوښتنې مونږ جواب درکو یا داسې څه بیماری لرئ
چې پابند تاسو وی چې یاره تاسو په دې باندې پروګرامو کې یاده بیماری ډیسکس کړي نو مونږ با په بیماری باندې هم روشنایی واچو ځکه چې مونږ ډېری بیماریانې د سترګو سره ځکه چونکه زه د سترګې سپیشلیست یم نو ډېری بیماریانې مې د سترګو والا په دې چینل باندې تاسو سره ډیسکس کړي دي که په کومې کې کمای به شایي وي نو هغه تاسو مونږ ته په کمنټ کې ویلای شئ نو ډېره ډېره مهرباني روغ جوړ خوشحاله اوسئ آباد اوسئ الله حافظ